د پښتون ژغورنې غورځنګ وایي چې د پاکستان پوځ د منظور احمد پښتین د ترور کولو هڅې کوي. سلام ستړي مشه پام وکړئ د یاران ټي وي یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. په داسې حال کې چې د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور احمد پښتین په خیبر دره کې د پښتنو د حق غوښتنې د یوې لویې او تاریخي جرګې پر رابللو بوخت دی، د نوموړي د ترور اندېښنې زیاتې شوې دي. د دغه غورځنګ د مرکزي کمیټې غړي وایي چې د یادې جرګې پر مهال د منظور احمد پښتین د ترور هڅې پیل شوي او ادعا کوي چې دا هڅې د پاکستان د پوځ لخوا تنظیمیږي. د دوی په خبره د پاکستان استخباراتي ادارې یو کس ته د منظور احمد پښتین د ترور دنده سپارلې وه، خو منظور احمد پښتین ته لا نږدې کېدو وړاندې ونیول شو. د پښتون ژغورنې غورځنګ د مرکزي کمیټې غړی عبدالصمد وایي له یوې اونۍ راهیسې موږ داسې ثبوتونه لرو چې ښایي ریاست هڅه کوي زموږ مشر منظور احمد پښتین ته ځاني زیان ورسوي یا خدای مکړه ووژني. نوموړی زیاتوي کله چې موږ تېره اونۍ د پړاچینار دوره کوله، هلته هم د پاکستان ریاست خپله هڅه وکړه او یو کس ته یې دنده سپارلې وه چې مشر منظور احمد پښتین له منځه یوسي، خو هدف ته له رسېدو وړاندې ونیول شو. ښاغلی عبدالصمد په دې اړه زیاتوي د پاکستان د پوځ مشر عاصم منیر د سیاسي ګوندونو او یو شمېر ټولنو مشرانو ته زنګونه وهلي او خبرداری ورکړی چې په خیبر کې ترسره کېدونکي د پښتنو قومي عدالت یا جرګې کې ګډون ونه کړي. نوموړي په دې اړه وویل څرنګه چې د جرګې نیټه رانږدې کېږي، حکومت هڅه کوي چې دغه جرګه له هرې ممکنې لارې ناکامه کړي. کومو سیاسي او قومي مشرانو ته چې موږ په دې جرګه کې د ګډون بلنه ورکړې وه، موږ ته یې وویل چې د پوځ مشر عاصم منیر ورته د ټلیفون په کرښه خبرداری ورکړی چې په دغه جرګه کې برخه وانخلي. بلخوا پاکستان کې میشت آزاد خبریالان وایي د پاکستان په قانون کې هیڅوک د مدني حرکتونو مخنیوی نشي کولای او د پاکستان حکومت هم دا حق نه لري چې دا ډول حرکتونو مخه ونیسي. د دوی په خبره د پاکستان حکومت په دې وروستیو کې د پښتون ژغورنې غورځنګ د یو شمېر غړو د نیولو هڅې پیل کړي دي. آزاد خبریال طاهر خان په دې اړه وایي دا خبره سمه ده چې پی ټي ایم وایي د دوی د ځینو غړیو نیولو لپاره چپې وهل شوې دي. د پاکستان په قانون کې هر چاته د غونډو جوړولو اجازه شته او باید پاکستان حکومت ادارې او چارواکي دغه قانون ته درناوی وکړي. د پښتون ژغورنې غورځنګ له ادرسه په خواله رسنیو کې یو لړ ویډیوګانې لاس په لاس کېږي او پکې له ډیورنډ فرضي کرښې پورې غاړې پښتنو غوښتل شوي چې د روان زیږدیز کال د اکتوبر پر 11مه د پښتنو په دې برخلیک ټاکونکي جرګه کې ګډون وکړي. باید یادونه وشي چې منظور احمد پښتین د دغه غورځنګ مخکښ غړي شاعر او مبارز ګیلامان وزیر په جنازه کې په 11 اکتوبر د قومي عدالت اعلان وکړ. د نوموړي په خبره چې د خیبر پښتانه به په دغه 3 ورځنۍ جرګه کې د خپل راتلونکي په اړه پریکړه وکړي.